السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم مسلمانانو ورونو، امید لرم چې ښه به روغ او جوړ به ورونو. ستاسو په علم کې به چې څو ورځې وړاندې په سوات کې په یو مدرسه کې د یو ظالم او د یو وحشي استاد لخوا په یو طالب العلم باندې تشدد وشو او د هغه تشدد له امله هغه طالب العلم په شهادت باندې ورسېدو. د هغې نه وروسته بیا په سوشل میډیا باندې تاوده بحثونه شروع شول، خلکو تفسیرې شروع کړلې او هر چا پکې خپل کردار ادا کو، چا مثبت کردار ادا کو، چا پکې منفي کردار ادا کو. نو موږ وغوښتل چې موږ هم په دغه مسله باندې یو څو مختصر یو لنډې خبرې وکړو او ستاسو سره یې شریک کړو. ورونو، اصل کې په دغه مسله کې ځینو خلکو مثبت کردار ادا کو او د هغوی د هغه مثبت کردار تر شا خپل هدفونه، او ځینو خلکو پکې منفي کردار ادا کو او د هغوی د هغه منفي کردار تر شا خپل هدفونه. کوم خلکو چې مثبت کردار ادا کړو د هغوی هدف خو ښکاره چې د هغوی هدف یوازې د مدارسو دفاع کولو، د علماو دفاع کولو، د دین اسلام دفاع کولو، د دین اسلام د مراکزو د اسلامي مقدساتو دفاع کولو. کوم خلکو چې منفي کردار ادا کړو نو د هغې هم د خپل کردار تر شا خپل هدفونه. په دغه هدفونو باندې به ان شاء الله تعالی په دې ویډیو کې موږ او تاسو خبره کوو او دغه هدفونو ته به د تاریخ په تناظر کې څه لنډه او مختصره شانې کې کتنه کوو. ورونو، کوم خلکو چې منفي کردار ادا کړو هغه خلک په دوه قسمه باندې وو، یو لیبرال خلکو، یو لیبرال ډوله مذهبي خلکو. کوم چې لیبرال خلکو نو هغه اکثریت چې کوم دی نو زیاتره هغه د عوامي نېشنل ګوند غړي وو، او چې کوم لیبرال ډوله مذهبي خلکو نو هغه زیاتره د جمعیت علما اسلام د ګوند غړي وو. خو په جمعیت علما اسلام ګوند کې ځینې پوهه خلک او سنجیده خلک داسې هم وو چې هغوی هم په دې مسله کې خپل مثبت کردار ادا کړی وو، د علماو په د دفاع په خاطر باندې او د اسلامي او دینی مراکزو د دفاع په خاطر باندې او د دین اسلام د دفاع په خاطر باندې. ولې چې هغوی په دې باندې پوهېدل چې یاره دا خو زموږ مشترکه مسله ده، که څه هم د دې قاري یا د ادارې تعلق د اشاعت التوحید و سنت سره دی، خو چونکې لیبرالان چې کله هدف ګرځوي نو هغه یوازې یو جماعت او یو تنظیم او یو مدرسه هدف نه ګرځوي، بلکې د هغوی هدف چې کومي نو هغه مولای، د هغوی هدف دیني، د هغوی هدف اسلامي، د هغوی هدف اسلامي او دینی مراکزي. نو په دغه خاطر باندې چې په جمعیت کې کوم پوهه خلکو، کوم سنجیده خلکو، هغوی په سوشل میډیا باندې ښه په بهترین انداز کې چې کوم دی نو مثبت کردار ادا کړی دی. خو ځینې خلک پکې، ځینې نه چې بلکې زیاتره خلک پکې داسې وو چې هغوی په دې کې منفي کردار ادا کړی دی، او دغه منفي کردار تر شا د هغوی یوازې دا هدف و چې خلک خپل بچي د اشاعت د مدرسو نه راوباسي او زمونږ مدرسو ته ور داخل کړي. نو زه دغه خلکو ته وایم چې د الله بندګانو، تاسو دومره عقل خوړلی دی، تاسو دومره فکر کار نه کوي چې په دې مسله کې خو موږ ټول یو شانې کې چې کوم دی نو د لیبرالانو هدفي تاسو وختي ما ویل کنه، هغوی په دې مسله کې دې ته نه ګوري چې دا د پلاني تنظیم والا دی، هغوی دښمني د مولا سره ده، د هغوی دښمني د دین اسلام سره ده، د هغوی دښمني د دینی مدرسو سره ده، د مرکزونو سره ده، او تاسو په دې کې خپل شخصي ګټې او جماعتي او سیاسي ګټې لټوي. د الله بندګانو، په داسې مسلو کې خلک خپل شخصي ګټې او سیاسي ګټې چې کوم دی انفرادي ګټې هغه یو سیټ ته کړي. دلته به ته د دیني ګټو فکر کې، دلته به ته د اسلامي او اجتماعي ګټو فکر کې. د الله بندګانو، تاسو چې په دې سره په دې کې ملګرتیا وکړو، دا تاسو څومره پروپاګاندا مهم وچلو، دا تاسو خپل خپې په تبرګو ونه والي، زمونږ هم څه نقصان وکړو. والله لازم دا تاسو خپل خپې په تبرګو باندې ووالي. تاسو د لیبرالانو او د ملحدانو ملګرتیا وکړل او خلک هم په مدارسو باندې بدګمانه کړل. په آینده کې د الله خاطر وکړئ، په داسې قضایاو کې بالکل داسې منفي کردار مه ادا کړو. موږ به د لیبرالانو نه څه ګیله وکړو، هغه خو زموږ دښمنان دي، او خو زموږ د مذهب دښمنان دي، هغه زموږ د مدرسو دښمنان دي. نو موږ ستاسو سره ونښلو، موږ د هغې سره ونښلو. دویم نمبر خلک په دې کې هغه لیبرالانو چې کوم لیبرالانو لیبرال خلکو، نو د هغوی هدف په دې کې یوازې دا و چې خلک عوام په مدارسو باندې بدګمانه کړي. بس یو شور یې جوړ کو، یو غوبل یې جوړ کو په سوشل میډیا چې الی خپل بچي مدرسو ته ونه لېږئ، ستاسو د بچو سره به داسې تشدد کېږي او داسې زیاتۍ به ستاسو د بچو سره کېږي، او ستاسو بچو له د تشدد والا ذهنیت جوړوي او د شدت پسندۍ والا ذهنیت ستاسو بچو له جوړوي. د دې خبرو نه او د دې پروپاګانډو نه او د دې الزاماتو نه د هغوی هدف یوازې عوام خلک په مدارسو باندې بدګمانه کول. ولې؟ ځکه چې د هغوی دښمني د مدارسو سره ده او اسلام چې خورېږي دا د مدارسو نه خورېږي. په دې خاطر باندې د هغوی هدف په دې کې دا چې خلک په مدارسو باندې، په علماو باندې، په طلباو باندې څه کړي، بدګمانه کړي. اوس دغه هدف ته د تاریخ په تناظر کې څه لنډه شانې کې کتنه کوو. خو مخکې د هغې نه ګوره زه یو خبره کوم، د عوامو ته دا خبره کوم چې دا کوم عوام، دا لیبرالان کوشش دا کوي، ملحدین کوشش دا کوي چې د عوام په دې مدارسو باندې بدګمانه کړي. دغه عوامو ته یو خبره کوم چې یو ورونو، د دې لیبرالانو سره ستاسو د بچو فکر نشته، والله العظیم چې ستاسو د بچو فکر سره نشته. نه دې لیبرالانو سره ستاسو د بچو د راتلونکي فکر شته دی، نه دې ملحدینو سره ستاسو د بچو د راتلونکي فکر شته دی. د دې ملحدینو سره یوازې د اسلام فکر دی چې د اسلام څنګه ورځ په ورځ باندې مخ په وړاندې باندې روان دی. دا څرنګه په پاکستان کې د مسلمانانو بچي چې کوم د مدارسو ته داخليږي، چې مدرسه کې یو سړی داخل شو هلته قرآن او حدیث زده کړو، هغه به کله د ملحد نه متاثره کېږي. هغوی سره یوازې د خپل فکر غم دی چې هغوی د ملحدینو او د لیبرالانو فکر ته خنډ چې دی دا مذهب دی، د هغوی فکر ته خنډ مولا دی، مدرسه ده. ستا د بچي فکر ورسره نه، هغې ته د خپل، ولې که زما او ستا د بچو فکر ورسره وي، ولې زما او ستا د بچو سره په دې نورو تعلیمي ادارو، عصري علومو په تعلیمي ادارو کې د دې نه په څو چونده زیاته پیمانې سره تشدد نه کېږي؟ ولې تاسو دا ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې نه دي کتلي؟ ولې تاسو د دې عصري علومو د تعلیمي ادارو اخلاقي لیول نه دی لیدلی؟ ولې په هغې کې د یو استاد سره د یوې یونیورسټۍ د 500 جنکو فلمونه نه وو په موبایل کې؟
داسې په یو مدرسه کې چېرته شوي وي تاسو به د لیبرالانو شور لیدلی وي، تاسو به د ملحدینو شور لیدلی وي، او دغه مسله چې کله په سوشل میډیا باندې رااله څوک چې سوشل میډیا استعمالوي هغه ته په پته لګېدلي چې دې خلکو په دغه مسله کې د ملحدینو د لیبرالانو د دغه یونیورسټۍ او د دغه استاد دفاع کوله. تاسو کله دومره شور دومره هایلایټ تاسو چېرته کتلي په سوشل میډیا چې هغوی دا مسله دومره هایلایټ کړي لکه څومره چې دا مدرسې مسله هایلایټ کړله؟ ولې؟ دلته د هغوی کار د دښمني د مذهب سره ده، د فکر د ملا سره ده، د مدرسې سره ده. د هغوی دښمني د یونیورسټۍ سره نشته دی، د هغوی دښمني د کالج سره نشته دی. په دغه خاطر باندې هغه مسله دوی هایلایټ نه کړله. نو اصل د مسلمانانو ورونو ته دا پیغام پرېښودل غواړم چې د دې لیبرالانو سره یوازې د خپل فکر غم د زما او ستا د بچو فکر ورسره نشته. ګینې د عصري علومو په تعلیمي ادارو کې چې زما او ستا د بچو سره کوم څه کېږي او کوم د اخلاقو نه غورځېدلي کارونه کېږي او کوم جنسي زیاتي پکې کېږي، ولې هغه د چا نه پټ دي؟ هغه په دې سوشل میډیا باندې ګردش نه کوي، خو هغه دومره نه هایلایټ کوي. او دلته دا مسله چې کوم ده دا د خپلو مفادو دپاره هغوی هایلایټ کوي. د هغې نه هدف د هغوی دا دی چې تاسو په مدارسو باندې او تاسو په علماو په طلباو په دینداره خلکو باندې تاسو بدګمانه کړي. خبردار د دې خلکو په چانونو کې رانشئ. ګوره تاسو تیر تاریخ وګورئ ورونو، د یهودو او د نصاراو دښمني د اسلام سره ده. د اسلام د ختمولو دپاره هغوی قسم کوششونه کوي، لګیا دي. هغوی چې کوم دی نو کله پوځي جنګونه زموږ او ستاسو ملکونو ته راوړي په دې خاطر باندې چې د دې خلکو نه اسلامي فکر واخلي. نو کله چې هغوی په پوځي جنګونو کې او په عسکري جنګونو کې ناکام شي، بیا دغه قرنګې فکري وار کوي زما او ستا په مذهب باندې او زما او ستا په دین او زما او ستا په غیرت او زما او ستا په اسلام باندې. دا زما او ستا په اسلام او زما او ستا په اسلامي مراکزو او اسلامي مقدساتو باندې یو وار فکري چې وشو. خو چونکې کفار خو داسې بلا واسطه نشي راتلی چې دلته دغه شان کې پروپاګاندا مهم وچلي ستا د دیني مراکزو په خلاف باندې، خو دغه روپیوال میکونو والې تیار کړي دي او د هغوی په ذریعه باندې هغوی له هغوی پیسې ورکوي او د هغوی په ذریعه باندې هغوی د خپل فکر لګېري مخکې بوتلل غواړي. دا خبره ګوره یاد وساتئ چې د باطل قوتونو د یهودو او د نصاراو هدف د مسلمانانو وجل نه دي، اسلام وجل د هغوی هدف دی. او دغه روپیوالو میکونو والې چې کوم دي دوی لګیا دي او د هغوی د هدف دپاره کار کوي، کوشش کوي چې اسلام ووجني. نن چې ته د مدرسې نه لرې شولې، ته د ملا نه لرې شولې، نو ته الریډي د اسلام نه لرې شولې. تاسو دغه خلکو د دې لیبرالانو او د دې ملحدینو فکرونه لږ وګورئ. تاسو تیر تاریخ ته کتنه وکړئ چې په تیر تاریخ کې ټیم په ټیم باندې باطل پرستو همیشه دپاره د مسلمانانو په خلاف دغه رنګې فکري جنګ کړی دی، کوشش یې کړی دی چې د مسلمانانو فکرونه خراب کړي او د عوام د خلکو دا په دې اهل حقو باندې او په دې مسلمانانو باندې بدګمانه کړي. تاسو د موسی علیه السلام او د فرعون تذکره قرآن کریم کې وګورئ. کله چې موسی علیه السلام لاړی او فرعون ته یې دعوت ورکړو، فرعون په دې پوه شو چې اوس د خلکو زما نه باور اوچتېږي، راشه ویل دا خلک په دې موسی علیه السلام باندې بې باوره کړه او بې اعتماده کړه. څه ورته وایي؟ فما بال القرون الاولى، ای موسی ته چې دا نوې خبرې کوي، دا نوې دین دې راوړی دی، زمونږ هغه مشران او زمونږ هغه نیکونه چې کوم دي هغه به څه کوي؟ نو که ستا مطلب دا دی چې هغه به جهنم ته ځي. نو ګوره دلته خلکو له دا تاثر ورکاوه چې ګوره په خپل پلار نیکه باندې غیرت وکړي. دا موسی وایي چې ستاسو پلرونه او نیکونه په غلطه باندې وو. دلته دا کوشش کاوه چې موسی علیه السلام باندې خلک بدګمانه کړي. بیا چې کله په دغې باندې ونه شوله، نو بیا ورته څه وایي؟ بیا خلکو ته وایي دا موسی چې کوم دی نو دا ستاسو دین بدلوي. اني اخاف ان یبدل دینکم، وایي زه یېرېږم چې دا موسی چېرته ستاسو دین بدل نه کړي، تاسو خپل دین طرف ته راړئ. نو ګوره یا خلک په پلار نیکه غیرت کوي یا خلک په خپل دین باندې غیرت کوي. نو دلته خلکو له دا باور ورکوو چې دا موسی چې کوم دی که نه دی څه کوي؟ دی تاسو خپل دین ته اړئ، ستاسو دا دین څه کوي؟ بدلوي. دا د دې دپاره کوله چې خلک موسی علیه السلام باندې څه کړي؟ بې باوره او بې اعتماده کړي. او بیا ورته څه وایي؟ بیا بل ځای کې وایي دا ان هذان لساحران يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما. بیا وایي دا موسی او هارون چې راغلي دي که نه، وایي دوی دا غواړي چې تاسو د خپلې خاورې نه او د خپل ملک نه وشړي. ګوره دلته خلکو له دا اثر ورکوو چې ګوره دا څه پیغمبر نه دی او نه د دین دپاره لګېدی او نه د ده سره د دین فکر شته دی. ده سره دا فکر دی چې خپل تسلط قایم کړي او دا ستاسو خاوره د خپل کنټرول د لاندې راولي. نو تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې نظر واچو، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې هم کفارو دغه شانې کړي دي. د هغه په خلاف باندې دغه رنګې مهم پروپاګاندا مهمونه چلولي دي، سازشونه جوړ کړي دي تر څو خلک په نبی علیه الصلوة والسلام باندې بې باوره کړي، خلک په بې اعتماده کړي، خلک اسلام ته رانشي، خلک مسلمانان نشي. نو څه ویلي؟ لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وایي کله چې پیغمبر علیه الصلوة والسلام یادو چې کله د قرآن بیانوي نو غوږ ورته مږدئ، او که بیا خامخا داسې یو ځای چې نه کېدله نو بیا د نبي علیه الصلوة والسلام د قرآن د بیان په موقع باندې شور کوي، هدف یې ذکر کوي لعلکم تغلبون، د دې لپاره چې تاسو غالبه شي. نو ګوره د هغوی د خپل فکر د غلبې دپاره دا کارونه کوي. کله به ویل نبي علیه السلام په باره کې کذاب دا دروغجن دی، کله به ویل ساحر دا جادوګر دی، کله به ویل دا شرپسند دی، کله به خلکو ته ویل مکې ته خو ځئ ګوره هلته یو سړی دی او هغه د جادو په ذریعه باندې خلک ځان ته راکنج کوي، چېرته متاثره نه شي او چېرته ایمان رانه وړي. نو ګوره دا د هر داعي په خلاف باندې بلکې همیشه دپاره زه به دا وایم په غټه سطح باندې د اسلام په خلاف باندې دا سازشونه دا پروپاګاندا مهمونه دا د کفارو لخوا چلیږي. نو دا اوس هم په دې سوات کې چې کومه واقعه شوې ده او بیا دومره دا په سوشل میډیا باندې هایلایټ شول او دې له دومره زور ورکو، دا یوازې په دې خاطر باندې چې دقه شانې کې خلک په علماو باندې، خلک په مدارسو باندې، خلک د مدارسو په کردار باندې څه کړي؟ بدګمانه کړي. نو دغه لیبرالانو ته هم زه وایم، دغه ملحدینو ته هم زه وایم چې ګورئ تاسو موږ ته هېڅ نقصان نشئ رارسولی. که تاسو څومره هڅې وکړئ،
تاسو څومره کوششونه وکړئ، تاسو څومره په سوشل میډیا باندې خپل مهم وچلوي او تاسو غواړئ چې د خپل فکر په خلکو باندې حاوی کړئ، ان شاء الله تعالی د الله په فضل سره تاسو دا فکر په خلکو باندې نه حاوی کیږي، بلکې دا د اسلام مزاج دی چې دا ته څومره دباوي دا دومره پورته زور کوي. ان شاء الله تعالی تاسو هیڅ هم زمونږ نشئ کولی، یوازې خپل اخرت تباه کوئ. نو مهرباني وکړئ، موږ تاسو ته دعوت درکو چې خپل د دې ناوړه فکر نه واوړئ. تاسو په خپل ناوړه فکر باندې موږ ته هیڅ نقصان نشي را رسولی، ولې موږ څه دپاره موږ به دفاع کوو د الله رب العزت په فضل سره. نو تاسو موږ ته هیڅ نقصان نشي را رسولی علاوه د دې نه چې خپل ځانونو ته نقصان ورسوي او خپل ځانونه د جهنم خشاک جوړ کړئ. نو مهرباني وکړئ د خپل د دې ناوړه فکر نه واوړئ او ان شاء الله تعالی زمونږ د مبارزه چې کوم ده دا به دوام لري او د اسلام د پرمختګ لپاره او د اسلام د سرلوړۍ لپاره به موږ هر قسم کوشش کوو ان شاء الله تعالی تر دې پورې چې موږ د اسلام د سرلوړۍ لپاره خپل سر ورکولو ته هم تیاری. نو مهرباني وکړئ، تاسو زموږ هیڅ نشئ کولی او د خپلو ناوړو کړنو نه او دغه هڅو نه واوړئ.